سپا سپا رہتا ہوا ہو تو اس کم مزہ بولے ہو, کم مزہ بولے ہو, کم مزہ بولے ہو. ہاں ہندوان ہندو کی کم مزہ بھی ہو. ہاں سکھان ہو وہ چوک آسانی ہو, چوک آسانی چو پنجویش دی گردو کی چکم کان کی دتا سکو کی. ہاں دور دتا سکو پر گردو کی کہانی, گردو کی کہانی دور دو گردو کی کہانی تو سنگ کھاوے دا شگا تا دن نہ کھاو, شگا ورتا دن نہ کھاو, پس شی باندے ورتا دن نہ کھاو سنگا بس خورا کی دل نہ کھاو, خورا کی دن نہ کھاو. دے چ ڈاکٹر لار شو التا گردو کی کہانی وی او بیان نی وی وی ون نی وی دات سنگ نہ خرا کو تو سبی دات سنگ کی سبی بس دا چل دلار شو مگتی نہ کھاو گو بیا تو بسو چ ڈاکٹر تلار شو کانی تو جی جی چا پرشن دے پارا جی او چا پرشن نہ بیا ٹیسٹ لدی دے پکرا والو دے پکرا والو دا سنگ کوئی تو سو بس زام گرام زو دے بس ختم شی چ ختم شی او تو کالا مر سو شو بس پر دے دا پین جی شتل اس کالا بکی جی دا چ تو سو ور سره دا کانی کی گوبل ما تے دین مخ کے داول چ زو بس کم مولان دے نو کو جی خوری نے رول ٹیک کم مرتا دان پتا سی کو صبر دے بندو, صبر دے بندو, دور دے سنگ بندو بس دا تو بندو نو بس زرم کو زرم خو کوی زرم خو ماشاءالله تاسو کوی تاسو بز انعام در کوم کا خیر دا ساور د څنګه بندوي تاسو بس یو بس کی مړی نه ونه سو مړی نه تاسو ونی سي او بیا د وبو را او پس کی روجې په نه خراب کی روجې په نه روجې په خوري روجې په خوري ها دا ورته ګردی مردی خراب آی نه نه کانی برا والی نه نه الٹے پہ گئی نہ نہ کھڑی ہو بے جا پیلا تو باو کا سنگ تو باو باسے بس تو بار زب وس پہ بس کم کدی مارے بندا شو یا بل تو شو بیا بیرتا مار کم بابا بیا خا مسلمانان بشو اسلام کے داخل شے مسلمانان سب چھ کو بیا بس پریما وریم بیا بتا تکلیف فرق ہوئے کنا نہ رمخ خراب بچو بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مونشلوارا مونشلوارا سمرا تعداد توسو پاجیس مون پیزوی شوارا بیزی شوارا ایمان رورو ایمان رورو کانی رورو رورو درو خونا کے نہ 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 یری گو خونا نہ وے نہ اسرا نہیں وے اسرا نہیں وے لا اله الا الله محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم امنت بالله الحمد لله سر سر وے وملائکتی وملائکتی وكتبه ورسوله واليوم الاخر واليوم الاخر والقدر خيره والقدر خيره وشره وشره من الله تعالى ومن الله تعالى والبعث بعد الموت والبعث بعد الموت مسلمانان شو مسلمانان قسم خرو قسم چه دین آباد بس ظلم نکو بالکل ظلم کہانی وب کنا راچو کہانی وب کنا راچو وب بس کی وب بس روٹے بخوری روٹے بخوری ہر سے بخوری ہر سے بخوری او کا ظلم کرو کا ظلم کرے اس خود ظلم خود سزا چھو کنا بیا دیر یو پلا سے بس سر ظلم کم سخت سزا راو را کھوا دے لس وہ چھوٹا گوت گوت چھو ٹر زور کو ٹول بدن اور تو ودر شب مکمل بدن اور تو ودر اور کو زور اور کو زور بابا چھپنی چلو بوب د باندې چې کوچ ووس تیرې کنه ته او بیا ته اندم هم خړ ته د ګبور تر مخ لوین د کولر نه تر روزه کې روزه کې بلګه دې تګي بلګه څنګه تګي بلګه روزه کې او می ګورې نه نه د اوپر وخت له کولر نه روټه به می چې خلاص هر ګو برم لسته ها تو چې د دم محسوس کول چې ما پریان شته مخصوص کول من دا مخصوص کول چې غاړي ته برالم غنه ها بګانه کې برام نیلونی را پراتلو ها اغلا دې راتل بل چې دم لته بل چې یو کس لته ما غوږی دا زما له بس بسم اللہ الرحمن الرحیم دا گورا پڑ جنات وی دا سرگن چکم جنات وی
هغه هر سړی حاضروي. شما ویلو چې هغه انشاءالله د کل صورتونه هم پوهي او نه په هغې سره هم حاضري کوي. کمالي خبره دا وه چې مطلب کم په بدن کې پټ پیریان وي دا څوک درته حاضر کړي. ښه.